जिंदाबाद जमा द मॉर्निंग शो टीम मने जबरदस्त। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, पे खैर रागले सिंह ये खये जोड़िए ठीक ठाक है। उम्मीद में दे कि ठोल मीनावाल बा जमुंग द खैबर कतून के बा फिट फाटी रोग बई पे सेहत बानी बखवी आप जमुंग द खैबर सहर न बखवंदुना खली यो हफ्ता पस सास और मुलाकात की यो हफ्ता की मैं ढेर खबर सास द पार पे जहन के साथ ली जदा खबर वकुम दा वकुम बट अगर अच्छा खबर हुई वक्त मुकरा इंसान टोली खबर ही नो उम्मीद में दे खबर द डेंगी और दौरे दौरान रवान दी पीक बांधे दसे बदमाशे के रवान द डेंगी सिंगे च द कोविड यो सिलसिला रवान हर दुम कस च द कोरोना के द बदग शान द डेंगी हम हर दुम कस च दिनो डेंगी वखले दे वाइट प्लेट से दुमर तेजे सर गुर्जीगी लग्या दे नला दे रहे मुख्य खलक वही छे डॉक्टर जहुम दा वेल चिकल बारानु नोशी ने बे द डेंगी प्रेशर च दे वल कम शिना अल्लाह दु की वाली च बारानु न मुसलसल उशु नो उस अल्लाह की च द डेंगी दा हमला माते शी बोली च साला एक मच्छर बंदे को बैठ पे जो है गिरा देता है तो कुछ और में कहा लेकिन मागा एज इट इज अल्फाज तास तूने वे कने बद खबर ला नो चिकम दी अल्लाह दे वाले शफावर की एंड ज पब्लिसिटी न को बट बेहू में को खुते में के चाहते डेंगी वी वाइट सेल्स डेर गुर्जीगी न दे बाड़ा रोड के बाड़ा की पिष्टखर साइड न बाड़ा चिकम दा पदे की और डॉक्टर की नी डेंगी डॉक्टर पर नुमानी मशहूर दे अगले च बोझे डेर तेज सरा च दिन इंसान रिकवर की वाइट सेल्स डेर जर रिकवर की नो डॉक्टर साहब को और नुमा डेर ज्यादा पेशेंट दल्दी गली नी मगोरे माल राखे अच्छा जी तास पदी पदे नन बस बांधे मुंगा ची देश तासु टेलीफोन कॉल जमलू तासर गपशपम लगू बट फिटनेस डेर ज्यादा जरूरी दे वले चे पदे हर रोज की मुंगा मुख्तलिफ सेगमेंट से खोदली दी बट देर रोज मांदे फिटनेस सेगमेंट डेर ज्यादा जरूरी हुई तासु द सेहत ख्याल सातल को अगर नारीना भी हो को अगर जनाना भी वी अवल जान दे ब्या जहान दे और द जान द पारा टाइम मुख्तल डेर जरूरी दी वले चे पदे स्ट्रेस टेंशन लाइफ के और द हरी बीमारे ने द बच के दो इलाज दे अगर फिटनेस दे एक्सरसाइज दे जिम दे और दा किस्म एक्टिविटीज कवली नन मुंग सर बेहतरीन फिटनेस ट्रेनर दी मुंग सारा और जबरदस्त में माशाल्लाह ढेर ज्यादा गच कम वीडियोज कतले ढेर ज्यादा कार्य करे दे एज अ ट्रेनर और वसरे बल्कि रिसेंटली तासु कम जिम त जमजमा शाइन रन फॉर लाइफ आगे के दिन यो बेहतरीन फिटनेस ट्रेनर दे सलमान खान नुम दे और आज च वेलकम होतो को अस्सलाम वालेकुम सलमान। वालेकुम अस्सलाम सिंगे जोड़े अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है सलमान जबरदस्त फिट फाट सलमान खपल से एक्टिविटीज हो सारे पासे दल से भी से कई अवल सर सॉरी मैम जो सहर ब्रीतु में कोर की प्रेखी दी जैसे सहर बात समनो जो बे एक्सरसाइज ले जाऊं पल रूटीन जमा पल रूटीन फॉलो को और जो रिसेंटली लेवल 3 सर्टिफाइड फिटनेस ट्रेनर है माशाल्लाह और जो पीसीबी सरो कार की मतलब अगर जो टूर्नामेंट स्टार्ट जाके के ट्रेनर एज अ फिटनेस ट्रेनर कार को जबरदस्त और खपल जान द पारा खुराक स्काक सके बस हेल्दी खुराक को जो like healthy means जर्स न जी मतलब प्रोटीन मखलमा और फाइबर्स कार्बोहाइड्रेट फुल यो कैलोरी डेफिसिट सरा खुराक कौन दी ओके जी बल्दा अक्सर मा कतली सलमान खलक राज खुद टिकटॉक घट पे का ना 100 200 150 किलो और बस 2 महीने के मां कमजोर का इज इट पॉसिबल नो दैट नॉट पॉसिबल द ट्रेनिंग पीरियड टाइम 6 मंथ थी फर्स्ट मंथ खुदा इदा से मतलब दीबा एक्सरसाइज कई नो फर्स्ट मंथ की दिया डोदा एक्सपेक्टेशन को लेने शी माला वेट कम का तो ची दी वेट देर जाती अगला अवल मसल स्ट्रांग के अगर मसल बाने बकर के आगे नबर बदागे वेट लॉस सिस्टम रवानी की ओके और मा कतली माशाल्लाह तासर देर बल्कि शाइन अफरीदी तासर जे दिन आगे ट्रेनिंग करे दे और माशाल्लाह स्पोर्ट्स प्लेयर दी सरी भी न जबरदस्त में तासु टोल फिटनेस ट्रेनर छ सुमर में दगल तक को आयशा द को तासु ये को साकिब दे या समद दे या इवन जाहिद जमुन ऋतिक रोशन जी हां नवल मंगा चूंकि तासु पता दा तासु एक्सरसाइज कतलिम दी चावल वार्म अप कीगी आफ्टर दैट से दिन बेस तासु प्रॉपर एक्सरसाइज शुरू कीगी न राजे सलमान ओवर टू यू जी अवल चे कलम तासु मतलब एक्सरसाइज स्टार्ट का वही करना नो हर चा सरकोट के ट्रेडमिल साइकिल और एलिप्टिकल मौजूद है नो तासु बावल दा से वही से मतलब 5 मिनट साइकिल एलिप्टिकल 5 मिनट और 5 मिनट ट्रेडमिल आज चू शागे न बस बताओ सु मतलब बॉडी वार्म अप का वही चिकलम एक्सरसाइज स्टार्ट का वही करना नो अवल बस स्ट्रेच स्टार्ट को राजी मुंगा अवल स्ट्रेच को अवल हेड दे यस जगह चिपा एक्सरसाइज की दाखल बॉडी जे देख दिया बिल्कुल पोजी राखो दा 10 टाइम का वही तासु सही शो दा चे 10 टाइम उशी अगे ना बाद बिया फ्रंट पे दिसरा दा डबल चिनम कमी की ना जी दिसरा दा चिकम फेस एरिया दम कमी की दिसरा
اوکے 10 ټایم بدا 10 کوي ټایم بدا کاونټ کوئ تاسو خپل چې دا 10 ټایم وشي هغه نه بعد به تاسو هند دغه ته راځي لاسونو ته اوکے نو بیا به بودي را سټریچ کوئ دا سټریچنګ هم راځي دي ته وارم اپ هم جی، وي بالکل. تاسو باډي ایکسرسایز له تیاری بالکل بیا به بیک پراپر وارم اپ پکوي ډېر ضروری ځکه چې به انجری نه کیږي انجریز نه راځي کنه Injuries تاسو نه کله واه په نه کې کې بیا انجریز راځي Injuries راځي. بیا به د کی سایډ دی سایډ ټو سایډ ایکسرسایز دی سټریچ 1 2 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 good او چې دا وشي دینه بس بیا فرنٹ ته یس دې سره به ون لیګ تاسو مخکې کوئ صحیح شو اوکے خپل بیا به سره دا- یو Yes. په مخ کې بوزه یس د سره سټریچنګ کیږي خېټه دې سره- مرخلي کیږي پورا باډي سټریچ دی دا او دا ډیر ضروری دی ضروری دا ډیر ضروری دی لکه تقریبا یو 2 منټ وته سټریچنګ لور کې سټریچ بالکل دا ورکه بیا دې کی دا سایډ ټو سایډ دا به مطلب 5 سیکنډ تاسو کاونټ کوئ کنه چې پورا پراپر سټریچ شي دا چې وشي بیا دې نه بس بیا بل سایډ دی 1 د ټرینران مناسب بیا مایکل جیکسن جوړ شي کوم طرف ته تاوه هغه ها بالکل دا بیا غنه پس دا یو سټریچ دی اس سایډز پراپر د سره تاسو دا کوم سایډ دي دام سټریچ شي دا ون سایډ ان سیکنډ سایډ اوکے یس ګډ اوس لیگز دي لیگز هم سټریچ کول پکار دي پراپر دا ځکه چې د لیګز کار ټول نه زیاتی 3 4 5 یس 5 سیکنډ دا شو بیا ادر لیگ 1 2 3 4 5 یس اوس دا یو بیک 1 2 3 4 And 5 five. yes good yes change 1 2 3 چې 4 څوک داسې نشي کولی five. باډي نه درانه وي خیر دی هغه دې داسې نشي کولی هغه بګینر کولای شي هغه ته صحیح شو نشته هغه بګینر کولای شي بیا دې کې پراپر دیو دا سټیج ته دا وایي. yes change او دا چې کله تاسو کوئ لیدونکو چې مونږ زه خپل هم دا کوم نو د سره فل باډي سټریچ کیږي هغه چې کله سټریچ کیږي هغه ډېر خم لګي بالکل او دا ستاسو پورا مطلب مسل ریلیکسیشن ملاويږي راخلي کیږي کال کوي شي کو تاسو د جسم هر حصے له د پاره ایکسرسایز تپوس کوي نو لایف تاسو بالکل. سلمان نه تپوس کوي جی، شي جی. اټس اول ډن Yes, وارم اپ ډن it's شو warm up done شو زموږ. اوکے اوس په ایکسرسایز جی اوس په اول موږ ایکسرسایز کوو دا اپر باډي ایکسرسایز به موږ کوو صحیح شو بره body مطلب یعنی. اپر باډي مطلب کته سٹارټ اخلي کنه دي کې اورال باډي انوالو دا مطلب هاي نیز دا بګینرز لپاره دا مطلب کته سو بګینر یې کنه او سٹارټ اخلي نو تاسو به دا سمپل کوئ دای دینه 10 ټایم تاسو دا کولای شي لکه دې کې تاسو خپل چې څومره حساب بدن نه راخ کې او Yes. خپل بره کوي یس یس بالکل نو بریث پکوي تاسو زیات ضروری دی دا بګینر د پاره او مطلب که تاسو وایي کنه چې مطلب کوم زه usefully. ایڈوانس يم کنه هغه به د هایني سکول شي یس پراپر وای دا- لازم د سیټ خیر کو سلمان کو مات شو نه ماتېږي نو دا پراپر دا ایکسرسایز کولی بیا چې کوم بګینر لپاره جمپینګ جیکس مونږ کوو کنه واو. نو هغه دا یو دی او صحیح شو دا بګینر لپاره مطلب چې کوم 60 ایجی 60 جی یا د چا کندو کې مسله وي یا بل څه. پرابلم یو نو دا غي جمپ نشي کولای نو دا باغی بیا دا سمپل دا کوي 1 2 3 او چې کوم په four, صحت روغي 5 هغه بسنګ کوي یس دا به 10 ټایمز کوي چې کوم به صحت روغي هغه به جمپینګ جیکس کوي پراپر وکړي یس 1 2 3 4 5 6 7 دا تاسو 40 30 100 هم کوي شي کنه تاسو کله فرست ډے دا به تاسو ریلیکس دا فالو کوئ دا غي نه بعد چې تاسو مطلب روزه نو 15 سیکنډ او بیا 20 سیکنډ بیا تاسو باډي پورې نیډ دی کنه او چې څومره تاسو پته لګي زما اوس دی کې مطلب ایکسرسایز دی دا ما باندې اثر نه کوي او هغه نه بعد بیا مخه تللی شته اوکے زیاته وای جی جی بالکل دا د اپر باډي ایکسرسایز و ټیک شو جی دا ټو دا ور باډي ایکسرسایز دا به رو ان شاء الله موږ نورم زیاتو سلمان جنکه ټرینر جنکه سټوډنټان سره شته ونه ټول میل دي ما اول کړی دا او کار مې کړی ری خو زوس فیمیل سره نه کوم ټریننګ مطلب فی الحال اور میل سره کوم. جی جنکه تنګول کوي نه ګول هونه کوي خیر خو فی الحال لا نه کوم اوکے صحیح ده ها اچھا دا د اپر باډي ایکسرسایز اوس مونږه د لوور اوس موږ د لیگز ایکسرسایز وکړو اچھا لیگز والا لیگز کې به موږ اول کو سکواډز نو دې کې دا نیز نه دي نیز به دې
دغه نه دې نه مخکې کوئ. اوکې د ټوز نه به د خپې د ګوتې نه به کونډې بار نه روباسئ. دا چې کله کوئ تاسو ته به انجریز راځي بیا پرابلم راځي. ګورې زه اوس داسې لاړم که نه زما سټرس ټول په دې راغلو. تاسو به ډېر بهترین طریقه دا ده که نه چې دا هپ نه دی هپ بهر کوي او دلته کې راشي دا اوس وګورئ دا اوس سټریټ شو. ایگزیکټلی دا اوس سټریټ شو نو دا دلته کې بیا پرابلم نه کوي. دا چې تاسو کوئ نو 10 ټایم به دا کوئ. 1 دا د هیوی تھایز د پاره چې د چا د پټونان غټ وي دا د هغې د پاره سپیشلی او دې کې ښه سړی ستړي کېږي 6 سپیشلی چې کله هولډ پکې راشي 7 yes 8 9 and 10 yes good. دا ستاسو ټول د هپ د پاره دی ټول ټای د پاره د ایکسرسایز دی. مطلب دا بګینرز د پاره دی که نه مطلب بګینرز راشي او چې زه ایکسرسایز کوم نو هغې باندې به تاسو دا فالو کوئ. که څوک کور کې هم کوي نو داسې ایکسرسایز به کوي. بیا که تاسو وایئ چې زمونږ ایډوانس شو نو هغې سره بیا ویټ سي ویټ سره ایکسرسایز کولی شي. جی جی نو زه به ورته ډمبل سره ایکسرسایز وکړم. ډمبل چې څومره تاسو ویټ زیاتولی شئ ټیک شو. او تاسو پورې دا که په راټ سره کوئ او که په ډمبل سره کوئ خو راټ سکور کې نه نو ډمبل ضروري. یس دا اوس موږ ډمبل سره کوو. سیم پوزیشن دی که نه سلمان؟ سیم پوزیشن دی یس. اوکې او دا هم تاسو 20 هم کوئ شئ 30 هم کوئ شئ ریپیټیشن او سیټس چې دي هغه تاسو چې دی 3 سیټ 4 سیټس کوئ شئ. یس بس دا نارملی دی. دا مطلب تاسو بوډي پورې ډیپینډ ده چې څومره ایکسرسایز برداشت کوي هغې پورې تاسو کولی شئ. چې کله ستاسو بوډي ایکسرسایز نه به تاسو ته پته لګي خپله. اچھا دا راته ووایه عموما خلک وایي چې ډایټ زه ډایټ کوم ما په ډایټ دومره وزن کم کوم ما دومره کم کوم په ډایټ خو چلو هغې وزن کم کي خو هغې هغه همره سټیمنا هم نه پلس هغې هغه جسم چې دی نه هغه داسې یو عجیبه غوندې هغه داسې نه دا دی چې کله په ډایټ باندې وزن کم کي هغې کې ټول پوینټ دا چې دی ویکنیس ته لاړ شي. ویکنیس ته لاړ شي بیا د دې چې کم فیټس یا ځوړنده شي دی نو هغې لپاره دی بیا جیم ته را روانې دي په باډي بلډینګ باندې هغه کوي خوا نه کېږي هغه ډېر زیات ټف ته تلي. نو دې لپاره به هغې بیا ایډوانس ټریننګ کوي. موږ خپله داسې ریکور کړي دي که نه موږ له ډېر خلک راځي هغې موږ داسې ریکور کړي دي. هغې ویټ لاس وکړي کور کې کینی اور سټیک ډایټ کوي. اوکې اچھا ایکسرسایز سره ډایټ ضروري دی او څومره پرسنټ ضروري دی؟ ایکسرسایز سره ډایټ ډېر ضروري دی خو ډایټ داسې ضروري دی چې کیلری ډیفیسټ سره به ډایټ اخلي. مطلب یو پراپر نیوټریشن نه به ته ډایټ اخلي. که ته اوس مطلب هر سړی نن سبا داسې دی چې بس ځان نه لګیایي یا ګوګل نه روباسي آی نه روباسي بس ځان له روباسي په هغې باندې لګیایي دا ډېر پرابلم جوړوي. آی اکثر غلط بیان ورکوي خلکو ته ځکه چې خو ستا جسم بالکل بالکل یو پراپر نیوټریشن ډایټ کول پکار دي او ډایټ 70% ډایټ دی 30% ایکسرسایز دی. او زموږ خلک ډایټ څنګه کوي سټریکټ ډایټ کوي. سټریکټ ډایټ دا کوي چې سهار بس وي یو کپ چای مې وڅښله بغیر شوګر بس بیا سروایو کوي ماسخوتن روټۍ وخوري. او هغه بیا خطرناک یو کالر سلمان بیا راځو. هلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک یې موږ سره؟ خیر دی جی موږ سره څوک یې؟ څوک یې جی نامه هم څه ده؟ زه عاطف خبرې کوم د واقع نه د ایکسرسایز والا لګیا دي خیبر باندې زما د خپې مسله ده چې د ایکسرسایز کوي نو ما ویل چې دی نه تپوس وکړم د خپې ایکسرسایز سمې خپې ایکسرسایز د پټې مسله مې ده جي. نو سلمان به تاسو نه ټرینر صاحب به تپوس وکړي چې آیا څه څه تپوسونه تاسو کوئ هغې نه پس باید ایکسرسایز وکړئ. جي سلمان تاسو تپوس کوئ. السلام علیکم څنګه یې تاسو ښه دې کیمرې کې سلمان بیا ووایه دوباره. السلام علیکم سر تاسو څنګه یې ښه کال کټ شو بټ سلمان هغې وایي چې د هغې د یو پټه که نه مسلز چې دی نو کونډې ساه خو نه شي کېدی که نه نه دا خو ډفرنټ دی وي کی که نه بعضې پټي چې وي کی بعضې وي چې هغې ته انجریز وي نو دا ډفرنټ ماندي. نو دې لپاره دی مطلب یو خو اوبه نه دي اوبه ډېر ضروري دي واټر چې کوم دي دا به ته مطلب ورځ کې 2 لیټره اوبه تا ته ریکوایرډ دي 70%. سلمان ته دې باندې خبره کوو چې د چا دا پټې کمزوري وي آیا هغې ایکسرسایز کولی شو کم قسم ایکسرسایز کولی شي اوبو باندې راځو خبرې کوو خو یو بریک اخلو صحیح دی. دمو والی ګرانو کتونکو پس د هغې بیا راځو. कसम खुदा के तुम लोग शादी वाले गाने लगा रहे हो तो फिर तो मैं अपने घुंघरू मंगवा ही दूंगी. सलमाना मुंगा द ब्रेक ना वापस रागलू और मुंगा खबरें कोली पप्पटो बांधने चाहिए चापटे यानी कमजोरी हुई अगर कस एक्सरसाइज कुल शो चाहे तो जर जर दारा की प्रॉब्लम्स बिल्कुल दे कोले शी गाना देखिए रबड़ बैंड शर्म दी एक्सरसाइज कोले शी और दी मतलब बस मिसाल दे दूस जे के प्रॉब्लम दे दी तुम दी पर स्क्वाड एक्सरसाइज कोले शी खदा से प्रॉब्लम और दा से प्रॉब्लम ना कई वो स्क्वाड माता उस तरीको खेला स्क्वाड बदी संग
څنګه کوي د دې دا سکواټ زه مطلب چې نیز به مخ کې نه ځي اوکې چې کله د دې نیز د الریډي پرابلم کیږي بل دا د دې پټې ځکه د دې پرابلم دي چې د اوبو کمی می صحیح ده بل د دې واک نه د دې واک کوي واک سره کیږي دا بالکل هغه په ځای کې ناستو سره سټیپ شي مسل چې کله مسل سټیپ شي هغه د اوبو ضرورت بیا د واک ضرورت ایکسرسایز ضرورت هغه ته نیډي نو دې ایکسرسایز کول سکواټ سره به ټیږي او کم لیگز مسله یې کنه هغه سکواټ سره او د سره سترونګ کیږي چې کله تاسو دا مسل سترونګ شي نو تاسو په دې سروایو زیات کولای شي او چې کله ویک نو زوز داسې ولاړم زوی کې نو زبر نشم درې دي او چې کله تاسو فټنس ډیری نو دا به صحیح وي اوکې ډن اوس چې دینه موږ به خېټه چې کنه خېټه دو پورشن کې راځي جی جی بالکل یو اپر پورشن دی اپر لوور میډل لوور د ټولو نه زدي فیټس چې کوم وي هغه د خېټه کې وي دا لوور فیټس دا ایریا نه ده دا ډیره په ګرانه کمیږي دې لپاره بس سټریکټلی ډایټ او ایکسرسایز یو کال بیا تاسو کو چې دا په وخت سمرلی هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کې موږ سره حسین خبر کاو نو خار شه دنیا ستړي مشه حسنین او سبو وای دا د غي سلمان پوسټ کې مونږ وزن زیات دی سلمان بدن ته پوښتنه وکي جی جی السلام علیکم څنګه تاسو ښه خیر دی تاسو شکر الحمدلله تاسو څومره وزن دی 90 پلس دی 90 kg اور weight هم ایج هم څومره دی 15 سال 15 سال کې دا فاست فود ډیر خوړې څنګه جی فاست فود ډیر خوړې څنګه آو جی آو ها نو تاسو ایکسرسایز کوئ کنه تاسو راته وخایلو نه نو ټول ایکسرسایز نه کوي یله کته په 15 کالو کې ځان تباہ برباد کو 15 سال خو مطلب د دې خدا ډېر ماشوم دی د 60 ایج والا 90 ایج کې چلی د دې خو ډېر دا بیماری خو نشي کېږي مختلف کاجز دي خدا اصل کې داسې خلک یې موږ سره جمع ته یو کس راتلو ماشوم دا هغه چې 120 kg وزن او 16 ایئر کې او مای دا فاست فود وجه د چا داسې چې مطلب خلک نه وایي چې موږ بو سره مغټیږو د چا خاندانی مسله می او د چا فاست فود سره کیږي هغه بو ولا مسله خو ما سره چوبو مسکو زغټې اصل کې داسې نه یا واټر ویټ کنه تاسو مطلب ډایټ کوئ خو چې تاسو بوس کوي ډېرې او تاسو درېږي په سکیل باندې نو تاسو هغه وزن شو کې چې تاسو ایکسرسایز وکړئ نو هغه واټر ویټ چې کوم یغي تاسو نه لاړ شي هغه نه زه خو څنګه د رغې ویټ ماشين له خپلم نه ورزم نو بس دا خبره ده دښمنی مو سره راغشته نه دا خبره ده چې کله تاسو مطلب یو میاش پات تاسو ویټ چیک کولای شئ دا بعض خلک راشي بار ویټ چیک کوي هر ورځ ویټ چیک کوي ډیلی بیسس باندې ورځي چیک کوي نو ځنه کمیږم نو هغه څنګه کم چې تاسو کیلریز مطلب 2000 کیلریز د پر ډے مطلب د تاسو بوډي نیډ دی او تاسو 2000 کیلریز هم واخلئ هغه نه زیات واخلئ نو څنګه وکم او بل دا هم سلمان چې لکه ډیلی ویټ چیک کول هم نه پکې انچز کې انسان کې ډېر ټیک ټاک فرق راځي اچھا موږ خېټه یادولا چې د خېټه او د هپس چې کوم فیټس دا غزيدي فیټس کې راځي دا میکسیمم 1 ایئر اخلي ډیپند کوي ډایټ ما تاسو نه چې کیلریز ډیفیسټ ډایټ تاسو کوي کنه نو هغه سره زر کیږي او وزن به مخلو یعنی ډیورینګ ایکسرسایز کې موږ ویټ هم اخلو او چې بګینر بناخلي رو چې تاسو کله امپروومنت کوي هغه نه بعد ویټ اخلي تاسو اوکې خو چې چا خېټه غټي دي اوس دا دغه ایکسرسایز تاسو د پاره اوس ګورو چې سلمان تاسو څه کوي اوکې اچھا جی میٹ بتاو اول میٹ تاسو سره کور کې به میټی کنه نو تاسو به راشي اول به مونږ سمپل ایکسرسایز کوو سمپل ایکسرسایز دا بګینر د پاره دي چې کوم بیماران دي یا شروعاتي بالکل فرست ټایم لګیاوي دي اول به مونږ دا ایکسرسایز کوو صحیح هاف کرنچ یاو دا ایزیم دی ډېر او دا به مطلب 10 کوو کنه چې کم بګینری ټیک شو او چې کم ایڈوانس هغه به 20 30 کولای شي اوکې ټیک شو جی دا اوس مونږ کوو د مونږ 4 5 6 7 8 9 and 10 yes good देखिए د دې طریقه دا کنه اکثر خلک د دومره روته نو دا غلط دی بس درالي سمپل yes دا سمپل دا ایریا دا ایریا ټارګټ کی جی اوکې دا شو یو مونږ بیا سیکنډ ایکسرسایز دا یو دی یو د کې سمپل دام کیږي دا بګینر د پاره دی دومره ورچتیږي بل چې کوم دی کې ایڈوانس لیول کنه اغه yes او ودا ډیر ګران ټوس پورې برازي دا چې کوم مطلب بګینر یې خو نشو کولای کنه خو چې کوم فټ ته نه کولای شي نو تاسو بدا کوي 10 yes 1 چې کوم صحیح دي نارمل دي هغه پراپر را پاسي
او چې کوم نوې کسان دي هغه به دغه شان ته هاف را پاسي دا پراپر 10 پورا کوي دي دا چې پورا شي کنه two sets دا وشو یو ورته ساید ایکسرسایز رشین ټویسټ دی تاسو مطلب سمپل هم کولای شئ دا د بګینر لپاره بګینر دا کوي په بلاندې وي په بلاندې پرتی خا چې کوم دي کې ایڈوانس لیول کنه نو تاسو ډمبل سره هم کولای شئ لیگز اوپر په بداسي وي په بداسي یس زهنه را سخت ډنګ تیرو دا ټول ساید ایکسرسایز دي دا پراپر ټول او د سره ډېر خسته شیپ جوړیږي دا سایډز نه دي بالکل ویل کیږي وسه اوکې دا تاسو 5 kg 6 kg 8 kg weight سره ډیپند کوي کنه مطلب اوس ما ته خدا کم دی ځکه مطلب 15 kg مخله ما ته به صحیح شونه ځکه چې زما بیلنس دل کې بیلنس کولی چې تاسو کله 23 کې زور نه مطلب پاور نه نو دا بیلنس نه کیږي یا د چاملا کې پرابلم چاملا کې دا ایره کې پرابلم دي کنه نو دا نه کوي خوش نه کوي یعنی دا هغه نارمل ایکسرسایز موږ تاسو د خېټ ایکسرسایزونه خو د خېټ ایکسرسایز ډېر زیات ضروری دي دا خو موږ اپر باډي خو لوور باډي لپاره هم موږ ښایو وته یس لوور باډي لپاره مو خایو لیکن یو دای کنه پورا روچه دیدلی دا ټیک دا پورا باډي هټ شي اوکې فل باډي دی کې هټ شي کا تاسو مطلب ځان لنه شي کولای کنه نو بیا ځان ته دلته کې په باندې ځان د سوکو دروي چې دا تاسو تاغي کور کی نو تاسو بیا پوښ اخلي دا بل دا هم مسلمان چې ویټ ځان سره ونی سن په ویټ باندې ایزی را پاسې دی شي لکه موږ اکثر ځان سره پلیټس والو کنه جی بالکل ناغه 10 kg واخلو یا موږ 5 نه سره اسانه باندې را پاسې او دام کې دی شي خو مطلب دا خو بګینرز لپاره دی کنه مطلب که تاسو ایڈوانس کوي تاسو ویټ اغستې شي دا ایکسرسایز دی بس دا فل باډي ایکسرسایز دا فل باډي ایکسرسایز دی لاس پکې پلانک ایکسرسایز دی دا ډیر ضروری هغه ضروری دي زما په خیال چې هغه څوک ریګولر کوي کنه نه سره ټیک ټاک وزن کمی بالکل اوکې راځي فلانک باندې پوښه فلانک مختلف قسمونه وي د پلانک پوزیشن پرفیکټ پوزیشن دا دی لاسونه سټریټ کړ سرم داسې شو بس دومره بالکل نه بدا هپ بورا بوزي نه بدا دومره لاندې بوزي چې بملا سټرس راځي بس سمپل دا ایکسرسایز دی ما دا وری سمپل یو بریج غوندې به جوړ کې سټریټ او دې سره تاسو 1 منټ کوي خپل سټیم نه تا ګورئ 2 منټ کوي دا تاسو پورې ډیپند دي کنه فرست بګینر راشي هغه 10 سیکنډ کوي بیا چې کله مطلب لخه کی 15 20 سیکنډ بیا یو منټ تلاړ شي هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام شو کې موږ سره افتخار علی خبر کوم جی افتخار علی صاحب سے بوئے څنګه دې تاسو ښه الحمدلله جی مهرباني تو لکه پوښتنه مې کوله زما ایج 48 دی او زما ویټ مخکې 105 اوس مې 82 تر رسولې کړه ښه جی 82 مې خپل ویټ لوس کړی مې کم کړی مې جی نو ما به د دې باره کې راته الیکشن دی وو چې ډایټینګ کې څه خپل پکار دي او نور زما ویټ څومره کول پکار زما هایټ چې 6'5" دی دا خو بیا ډېر ښکاري څومره ویټ پکار دی جی جی او ډایټینګ کې مال خوراک څه پکار څه سره نه دي پکار او تا دا ویټ چې دی جیم کې دی راغلی ټرینر سره کو نه خپله جی دا ویټ ته ټرینر سره جیم تتلې هلته ټرینر په نگرانۍ کې دی لوز کړی دی کو نه خپل ډایټ مایټ باندې نه ما خپل زه پکې دا کاوس کومه زیاتره او هغه کاوه کې مختلف قسمه خوراک سیزونه چې لکه زیره شو دارچیني شو لونګ شو اجوین شو پکې د سوم شو دا شوینه پکې اچوم دې سره کوم غنم مې تقریبا کم کړی دي غنم روجه خواږه خډیر دا مې کم کړی دي خپل ویټ مې لاس کړی تقریبا 24 kg में लॉस कर दे हमारे चेस्ट आओ मैं जरा पेस सर सिलेक्शन द की टेस्ट स्ट्रक्चर सर कमी के नो मैं जदे बारे की सोच है जमन दा पेस मो सिलेक्शन में मुझे कोन देखियो नूरम लक्ष्य ده سمره ماته وزن ماته پکار سمره دي جی جی السلام علیکم څنګه تاسو ښه تقریبا دا ما خپل هایټ مو خپل ایج مې دي کنه جی جی تاسو سواره سلمان دته سوي تاسو خو چې دا کم ایج دی کنه د دې مطابق خو تاسو ویټ ټیک دی خو تاسو چې دا کم ویټ لاس کړی دی کنه دغه بس تاسو مسل لاس هم شوی کنه جی مخکې خو زما ډېر مخکې خو زما ویټ کم خو اوس مې دا ویټ تقریبا 105 تر رسېدلی و جی جی نه تاسو چې دا کم ویټ کم خو کنه دغه بس تاسو مسل لاس خو نه دی شوی
مسل لوز هیڅ قسمه مسله نشته، هیڅ قسمه مسله نشته. زه خو شکر الحمدلله ښه ټیک ټاک یم. مخکې به دا نظر مې لکه یو ورځ هغه سترګې تورې کېږي خلک وایي که نه، دا داسې چې ستاسو شوګر شوی خو بهر بیا مې سیستم شکر دی ټیک شوی دی. ستاسو شوګر لیول لو شي که نه سیکنډ دوه لکه دغه شو بهر ما ځان کور کړو. دا داسې که نه چې تاسو مطلب کم ډایټ کوئ هغې کې ستاسو بی پي هم لو کېږي، شوګر لیول هم لو کېږي او تاسو پراپر نیوټریشن نه ډایټ نه دی هغسې تاسو خپله کړی دی که نه، نو دې کې به تاسو دا ایشوز راځي. خو پراپر مطلب اوس که تاسو وایئ چې زه دا کم ویټ دا مینټین وساتم نو تاسو یو پراپر نیوټریشن له لاړ شئ، هغې ته ټول کنډیشن ووایي، هغې به تاسو ته پراپر یو ډایټ درکړي، په هغه تاسو فالو کوئ. ځکه چې دا تاسو کم کور کې ویټ لاس کړی بغیر ایکسرسایز نو دې کې به ستاسو مسل لاس ضروري شوي. ما ته پته ده چې کم مطلب په ډایټ باندې ویټ لاس کېږي بغیر ایکسرسایز کې مسل لاس کېږي. چې مسل لاس وشي هغې کې بیا تاسو چې تاسو څنګه وایي تاسو چې ما باندې سترګې تورېږي او مطلب ما ته بی پي مې لو ده نو دا دې کې راځي. تاسو ځکه تاسو شوګر نه اخلئ، ستاسو باډي ته نیډ دی، پروټین نیډز دی، کاربوهایډریټس دي، نو تاسو مکمل یو پراپر نیوټریشن له لاړ شي هغې نه تاسو ډایټ واخلي او دې ایج کې دا ویټ ټیک دی دا مینټین وساتئ. او د اوس زما په خیال دې ایج کې یا دومره چې ویټ د لوس دې کې کوم جیم هم دی وکړي زما په خیال پلس پوینټ به دی. پلس پوینټ دی د ایکسرسایز جوائن کی مطلب جیم او دې سره به دیوس کارډیو لګه کارډیو او ډیر جیم وکړي. سلمان یې بل کال اخلو. هلو السلام علیکم. اچھا کٹ گئی سوری جی. اچھا ویٹ لاس کو ډیر ښه کړی 24 kg ماشاءالله 24 kg ها بالکل زبردست. او دا به اوس په دې چې د څومره ایئر ایکسپیرینس شوی دی په دې کې ځکه چې دومره زر خو نه کمیږي وزن نه کیږي. ما خپل هم ویټ لاس کړی دي خو هغې به ما سره دا دغه کولو چې مطلب ایکسرسایز به یې کولو پلس په هغې واک خپل کولو او ډایټ په سټیک ډایټ فالو کولو. 3 منټس کې ما ته 28 kg ویټ هم لاس کړی دی خو هغې کې پرابلم دا راځي چې هغې راشي تا ته وایي چې ما ته نیډ دی زه به 2 منټس کې ویټ لاس کوم نو هغې تا له یو ټارګټ درکړي ته به هغې کې هغه کې نو موږ ورته سجیشن ورکو چې مطلب دې کې مه کوئ که نه دا ریسکي دی ځکه چې څومره سلو ستاسو ویټ لاس شي هغه عمره بیا په آرام کېږي که نه او چې څومره فاسټ وشي واپس زر هغې نه په یو په ډبل زیات واپس په ډبل زیات شي. څومره لږ مطلب تاسو وایئ چې په ډایټ ما وزن کم کو مطلب کیلری ډیفیسټ سره هم چوکي هغې کې هم تاسو ته به دا پرابلم راځي. اوکې نو بی کیرفل چې څه هم کوئ او زه به دویم چې جیم او ټرینر ډېر زیات ضروري دی. جیم هم تاسو ځای خو جیم کې هم ټرینر ډېر ضروري دی. ټرینر ضروري دی. ټرینر نه بغیر تاسو مطلب ډېر خلک راځي موږ له جیم ته هغې چې راشي بس هغې ایکسرسایز وکړي ځان له ولاړ شي 20 منټ راشي بس چې زړه یې یو ګنټه تېره کړي خو چې پراپر ټرینر تا سره هغه تا باندې یو خپل پلان وچلئ پلان سره چې تاسو ایکسرسایز کوئ تاسو سیټسفای هم یې او ریلیکس هم یې بس ایله د تیل د نوزي که نه پته ورته ولګي. بله دې کې دا انزایټي او ډپریشن والا خلک موږ له ډېر خلک راشي بزنسمین دي نو هغې چې راشي هغې وایي چې مطلب او زموږ نوم هم صحیح نه اخلي مطلب هېرې دي کله موبایل کې خو چې کله ایکسرسایز وکړو نو هغه بیا صحیح شي هغه ریلیکس شي او زه خو اوس ریلیکس شوم. نو دا منټل ریلیکسیشن دپاره فزیکل ریلیکسیشن دپاره انزایټي دې سره مطلب وفات کېږي انزایټي ډپریشن چې کمی. سلمان څنګه ته تو لګېده نن ایکسپیرینس دې په سکرین څنګه وشو؟ الحمدلله زبردست ښه شو زبردست مطلب هغه نروس یو شي بل شي لکه جیم کې خو د ټولو ټرینر ټیچر لکه اټس کایند ټیچر دی که نه بالکل بالکل مطلب اوس موږ پی سی بي سره هم کار کوو غټ لیول باندې لګیا یو خو دا سکرین داسې چې دې کې لږ ایشوز راځي. خیبر دې کته جی کوم ایشوز دې زیادې کتلي دي؟ سکي بھائی والا هغه زما ورور دی زکي بھائی ما سره ټریننګ کوي که نه جیم ته راځي ښه ځکه هغه شوګانې ګورې اوس په دام ګورې اوس په دام ګورې اوس په دام ګورې وایي وروره دې کې وزن یم که نه ای څه به وي دې کې وزم یم ځکه به یې ګورم زکي مې ما سره شوګانې کوي هغه دې کتلې دي. Anyways, thank you so much Salman. First experience تا سره ډېر خوښ شو. Thank you so much. And I'm sure چې viewers ته هم داسې نه فیل شوي چې یاره د سلمان فرست ټایم دی انشاءالله بیا به راځي او مختلف یو پیکیج به دې دپاره موږ ایکسرسایز راوړو. نو thank you so much. See you انشاءالله next week. ګراؤنډ لیدونکو دما والا پس د هغې بیا راځو موږ سره اوسئ. کیا خوبصورت آپ لوگ فریم دیکھ رہے جی ٹیلیگرافی خطاطی اور چارکل اور ماشاءاللہ خوبصورت طریقې سره دا هغه که نه هغه وایي چې کوم د چا د ګوتو نه چې دا شاهکار وتلي دي هغه هم دلته موږ سره ناست دی د میډیکل سټوډنټ دی جی او بس یو څو میاشتې پس په چې دی فاینل ډیګري والی به هم وایي ډاکټر صاحب دی خو راشئ ډاکټر شهباز صاحب نن تاسو موږ له ټایم راکړئ خو دغه ډاکټري د هغه ایجوکیشن په خپل ځای باندې خو ماشاءالله چې کوم د سکیچنګ وګورئ کوم تاسو د کیلیګرافي وګورئ د دې د خطاطي وګورئ هغه ځان له یو مثال دی ماشاءالله. نو ویلکم په خیر راغلی شهباز. مننه جی.
څنګه جوړې ټیک ټاک الحمدلله سه څومره فاینل ایئر کې د څومره وخت پاتې دی بس منت زموږ سیشن کې 1 منت پاتې دی بیا پریپس دي او بیا ایگزام دی نو آلموست 3-4 منتس پي واو څومره ایکسایټډ دی چې بس فاینل وشو ګریجویشن نه بعد خو اصل کې ټینشن سی واکېږي چې مخ ته وسکو بیا خو جاب شروع شي کنه هاوس جاب دی پسې خو زما پلانینګ بهر دی چې مطلب ځان بهر سیټل کم فارن ایگزامز دي نو هغه کې مې هم تیاریان روان دي نو ان شاء الله لکه تا دومره دلته ډاکټرۍ سبق ورسوې او بس ته بیا د ډاکټرۍ موږ نه یو څه بهر به یو څه لکه ته دلته دې د مریضانو علاج کول نه غواړې ولې نه خو داسې ده چې کم زموږ فیلډ کې موږ څومره ایفرټس لګو څومره محنت او بیا 15 کالو سټرګل د دې نه شاته چې موږ د اف اس سی کې کم محنت کړی چې هغه ایم ډي کې ټیسټونه او بیا چې دلته موږ کله اون سرویس شو جاب سٹارټ کو نو دلته چې کم مطلب ډاکټر ته کم دغه چې دی پی ور کوي یا هغه ته دغه د ایفرټس هغه سیل نه ملایږي او بل امپورټنٹ دی چې دویم خبر ده چې وس کم زمونږ میډیکل فیلډ کې ډے بای ډے نیو انټرونشنز راوځي نو نه زمونږ ګورنمنت هغه کولی شي چې مطلب هغه کلینیکل ټرایلز یا کم دغه چې دي چې پای باندې کار وشي او کم نیو ډیزیزز دي هغې باندې دغه وشي نو هغې ټرایلز د انټرونشن باندې په کېده نو بهر ملک کې دومره ریسورسز شته چې هغه افورډ کړي او پای باندې کار وشي نو دا یو ښه ریزن دی چې یو ښه ډاکټر جوړېدو لپاره بهر نه خپل سپیشلایزیشن او مخته ایجوکیشن هلته وشي شهباز د کوم ځای ته زه سوات نه یم پته ولګېده جو سواتي خو ډېر ډېر تکړه سوچ کړی دی او میډیکل د څه شي کې دی وکړو زما ایم بی بی ایس دی فاینل ایئر مې روان دی نو انشاءالله ګریجویټ به شو دې نه بعد 1 ایئر هاوس جاب او دې سره زما یو ایس ایگزامز روان دي بس الله دې پکې کامیاب کړو خو بس موږ دا وایو چې کو چېرته هلته درغلو بیمار شو نو بیا موږ وایو ډاکټر شهباز صاحب ته ووایه کوم هسپتال کې دی اچھا جی اوس به موږ راشو زموږ زه به وایم چې جینکۍ هم بیا د چا نه کمې نه دي ماشاءالله سټوډنټ هم ده ورسره خپل ایجوکیشن سره زه به وایم چې یو انټرپرینور جوړېدل یو بزنس وومن جوړېدل او د نورو دپاره بزنس هایر کول او د بزنس لارې ښودل او بیا ورسره دي چې خپل اکټیویټیز دي که زه وایم چې خدمت خلق یا ویلفیر سایډ ته وګورو نه هم ماشاءالله ډېرې زیاتې دي مختلف ایونټس کوي لګیا دی ورسره زه به وایم چې تکړه ښکاري نه دومره چې دومره عمر بیا دومره زیات عرصه به کوي بټ ډېر کارونه کوي ما هم مونږ سره ده ما هم علي صدیقي په خیر راغله ستړې مه شي السلام علیکم وعلیکم حال السلام आपका څنګه جوړه अल्हम्दुलिल्लाह मैं ٹھیک ٹھاک अल्हम्दुलिल्लाह ماشاءالله الحمدلله د دې مته چې دینه مخکې رانه څه تاسو نه کی اچھا جی نو ما هم تر راته دا وایي چې هغه وایي چې داغه چې کوم فیوچر پلانز دی هغه خدا دا دي چې ان شاء الله دی بزی یو اس ته دا وغه دا ما هم څه پلانز دی او ما هم څه شي کوي لګیا دی ایجوکیشن کې बेसिकली मैं अभी बीएस सोशल साइंसेस की स्टूडेंट हूँ 3rd सेमेस्टर में हूँ और मैं बिजनेस भी स्टार्ट किया है और ये बिजनेस किस तरह से स्टार्ट किया है इसके पीछे एक बहुत बड़ी कहानी है कितनी बड़ी लाइक काइंड ऑफ आई एम साइंसेस में जब मैं क्योंकि आई एम साइंसेस की स्टूडेंट हूँ वो बिजनेस स्कूल भी है एक तरह से जब से वहाँ पे एडमिशन लिया वहाँ से बहुत चीजें सीखी हैं और उससे पहले जो थी मैं पीएमएस की स्टूडेंट थी तो वहाँ से 10th क्लास के बाद मैं यूएस चली गई थी येस प्रोग्राम पे यूथ एक्सचेंज एंड स्टडी प्रोग्राम फिर उसके बाद ये मतलब काइंड ऑफ हाइलाइट्स उसमें स्कॉलरशिप में बिल्कुल स्कॉलरशिप इट वाज अ फुली फंडेड स्कॉलरशिप उसके बाद फिर श्रीलंका की एक 2024 में वो भी फुली फंडेड स्कॉलरशिप था और उसके बाद फिर ये कि जब इधर आई एम साइंसेस में एडमिशन लिया तो स्टार्टिंग में ही एक सीनियर थे उन्होंने बहुत ज़्यादा लाइक इस चीज़ पे गाइड किया कि ये बिजनेस वर्ल्ड क्या है और इसमें किस तरह से आप स्टार्टअप क्या होता है और पिचिंग क्या होती है और वो मतलब बिल्कुल न्यू टर्म्स थे जो कि मुझे काइंड ऑफ इतना आइडिया नहीं था उस वक्त इन चीज़ों का बट उनके साथ वो होपलेंस AI के नाम से हम एक बिजनेस स्टार्ट किया था और फिर उनके साथ काम करते करते ही मुझे ये आइडिया आया और वहाँ पे सिचुएशंस को देख के मैंने कहा भाई ये बिजनेस स्टार्ट करना और उस टाइम पे फिर मैं क्योंकि आपने सब कुछ समझ लिया था बिल्कुल ऐसा ही है तो वो बस फिर एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ आ गई और इसको मैंने सोशल मीडिया से स्टार्ट कर लिया और अभी क्या चीजें हैं किस उसको आप लेके जा रही हो बेसिकली ये रैप्स बाय माही मैजिकल रैप्स बाय माही के नाम से मैंने इंस्टाग्राम पे स्टार्ट किया और इसको भी बहुत कम अरसा हुआ इतना टाइम नहीं हुआ बट ऑर्डर्स बहुत ज्यादा मंथ 2 मंथ 3 मंथ ईयर मार्च में मैंने स्टार्ट किया था और अभी लाइक तकरीबन 4-5 महीने इसको हुए हैं गुड और मैंने जब स्टार्ट लिया था तो आई वाज लाइक इतनी ज्यादा नो हाउ उस वक्त भी इतनी ज्यादा नहीं थी मैं ये कहती थी कि बस चलो स्टार्ट कर लिया एक काइंड ऑफ हेल्प है कर लेंगे हो जाएगा एंड माई फैमिली सपोर्टेड सो मच वो कहते हैं ना कि जिस टाइम पे बंदा खुद करना चाहे
और फैमिली बाज़ औक़ात सपोर्ट नहीं करती, मेरी फैमिली ने मुझे बहुत सपोर्ट किया इस चीज़ में। इवन दो जब मैं बाहर कंट्री भी जा रही थी उस वक्त भी, क्योंकि अकेले ट्रैवल करना एक 16 साल 15-16 साल की बच्ची के लिए इट वाज अ काइंड ऑफ अ बिग थिंग। फैमिली में लेकिन बच्ची बड़ी एक्साइटेड, तो बहुत एक्साइटेड थी, बहुत खुश थी। सही। और इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, 1 ईयर में वहीं पे रही और थी। मेरे ख्याल से दा यो ख एक्सपीरियंस हुई द जिने द पार हम द अलग द पार हम چې هغه د مخ کې تک د پاره هغه لګ اکټیو شي، بالکل هغه یوازې سروایو کېدل او هغه له طریقه ملو شي چې زه به یوازې جون تیروم یا حالات داسې راشي نو زه به څنګه وخت تیروم. ایگزیکٹلی بیچلر لائف چې وته وي یو سیلف سروس ویئرس کنه. बिल्कुल ऐसा ही है। और इसके अलावा फिर ये था कि कम्युनिटी सर्विसेज में जब यस प्रोग्राम से वापस आ गई थी 2021 में, तो मैंने आते ही अपने कम्युनिटी सर्विसेज वगैरह प्रोजेक्ट्स वगैरह स्टार्ट कर दिए थे, जिसमें मैं डिफरेंट ऑर्फनेजेस, अंडर प्रिविलेज कम्युनिटी उनको टारगेट करती थी। तो अरे वाह دا د स्टोरीज دی ماشاءالله اوس په دې دومره ډیر کارونه کې به 1 by 1 مونږ اوس دینه چې دې تاسو نه کو حوال برا شو شهباز لا شهباز لکه میډیکل زال له یو داسې دي چې خلک وې دینه سوکسر نشو چته ولې دومره ټف وي د دې سټډیز او دې کې په قسمت باندې خلکو ته سیټ ملاويږي. پاغې کې بیا چې دین استا مایند دی خو څنګه راغلو؟ نو دا خو یو لانګ سټوري ده او سیمپلی زه به دا وایم چې ما چې آرټ کې زه مطلب د بچپن نه زما شوق و کلیګرافي سیټ ته او زه فیلډ زما دړه نه خو نو بیا میډیکل سټډي سٹارټ تا ساينس واټس په یو ځای چلو نو بس تاسو یو دومره لایک سټوډنټ हो شعر راته یاد راځي جا رہا ہوں وہاں جہاں کی ہوش مجھے نہیں ہے جا رہا ہوں وہاں جہاں کی ہوش مجھے نہیں ہے. نو بس تا سٹارټ کېم داسې و چې پته نه لګي آرټ کلیګرافي زده کم دوانو کې په سٹارټ کې کلیګرافي زده کول د آرټ یو ډیر مختلف سم کې راځي. نو د دې زده کړه او بیا د میډیسن د خپل سټډیز دوانه منیج کول انتهایی مشکل و. خو ما ته داسې میلاو شي چې مطلب ما د آرټ کوو نو ما ته دې سره یو سکون میلاوېدو نو دا ما بیا یو ایز ان اسکیپ تھراپي ما استعمال کړه ځان لپاره چې مطلب خپل تھراپي دی په دې باندې کوله. لکه مطلب هغه ټپ روټین ټپ سکیجولز پړایانې بیا ایگزامز نو دا پر ما ځان ریلیکس کول د پر ما د خپل کلیګرافي کم چې ما کې د ډیر بچپن نه تدیا کم ټیلنٹ او کم زما کې تدیا پر شوق نو هغه ما په ام بي بي اس کې تدی سټرس د وجینا په یو فارم کې رالو او دا هم زما په خیال چې ټوکې تا کله دا شروع کړلو نو ماشاءالله د ټیک ټاک ایکسپنسیو تانه دا سیل کېدل شروع شو زما په خیال. بالکل ما ته ډیر ښه آرډرز راځي او بار څومره خلک کی هغه ډیر ښه سپورټ کوي چې هغه ویني چې یو سټوډنټ ته او بیا دومره کار کوي نو بجای واغو چې هغه یو فیمس آرټیست نه کار واخلي نو وس هغه ما یو ار د فیمس ماشاءالله دا وګوره دا څومره نیټ کلین صفای سره او څومره خپل کې سوشل میډیا باندې خو لوګ ډیر سپورټ کوي خو پورا آډینس دي کم پینټینګ پوسټ کوم نو ودن 2-3 ډیز کې شهباز دا چې کوم په سکرین روان دی تاسو کتونکو دا راته وایا دا څومره روزو کې کمپلیټ شوی دی او دا د څومره خسته ښکاري کلر تیم وګوره او چارکول دی دا چې دا اکریلیک پینټس پینټینګ ټایټل دی و انک لعلى خلق عظیم او حضور صلی الله علیه وسلم ته چې تاسو په اخلاق او په درجه باندې پایځ نو پینټینګ ټایټل دا دی کلر کمبینیشن کانټراسټ کې څومره روزو کې دی جوړ کړی دا پینټینګ چې دومره لایک کمپلیکیټډ ما د پاره نو مطلب یو ماډرن آرټ ماته د پاره ډیر ګران وی چې کې ټایم لګي دا یو ما 2 ډیز کې کمپلیټ کړم. او زبردست. ها بیا د خوا کومګ را شو تا دې زل ډیر کم راوړي دي تا لاست ایئر یو وروړو آی تھنک چارکول والا وغه بلیک فل نه سوره یاسین زما په خیال ډیر خسته او دا ماشاءالله دا په خپل ځای باندې خو خسته دي 1 by 1 راته وایي جی دا د لور شي په سکرین باندې ګورئ ته بیا پته دا زما پهله پینټینګ وکړه چې آی تھنک 3-4 ایئرز پهله چې کله ما سٹارټ اغستون چې کله دا غي اول زموږ د آرټ د کولم سټپ وایز طریقې چې اول موږ د قلم سره او په سلای باندې لیکل کو بیا موږ یو کینوکس پیج یا ګلاسي شیټ ترالو نو دا زما پهله آرټ چې مطلب ما په یو شیټ باندې او پورا کمپوزیشن سره راوستو نو دا غوږی نه زو سیل کوم نو او ما سره ډیر ټایم نسه دا عربي سټایل کې کیلیګرافي دا کم ټریډیشنل کیلیګرافي چې وته ویل کیږي دا کیلیګرافي اسه چې هغه ډیپیکل سول سکرپټ دی دریم کیلیګرافي مختلف سکینز لکه مطلب نستلیق ته کم چې موږ دلته د اردو لیکل کو دا د پرشن نه دا سکرپټ راغلی بیا دلته کم قران چې په اوله کې کم کې لیکل شوی کوپی سکرپټ ته نو بیا پای کې کم دریم نمبر چې کم سکرپټ راځي سولس هم وای دریم ته دا هغه دریم نمبر
صرف کې او یو مختلف سکرپټ دي خو د نارمل زمونږ کم د آرټ ټیچرز او کوم کلیګرافي کې پوهه خلک دي ریکمنډ کوم چې سټوډنټ زده کړه ته دی نه وکړي چې دا زده کړي نو بیا که کلر پینټینګ جوړوي کلیګرافي کې بیا انتهایی هغه ورته ایزي پای کې د هغو لاس دومره کولاوي چې مطلب هر قسمه پینټینګ طرف ته هغو تللی شي. تا چېرته نه زده کړه وکړه؟ زه په خپله سیلف ټاټ آرټسټ یم. هغې وجه دا وه چې مطلب یو زما سکیجول و چې هغه ماته دومره ټایم نه راکوي چې مطلب 3-4 باندې زموږ کالج روټین ختم شي هاسپټل وارډز بیا د هغې نه بعد خپل سټډي نو بیا چې خپل مونږ پرې کېږو د هغې دپاره ډیلی ټول روټین کې مونږ سره یا 1 اور یا څوک هغې کې ګیم وکړي نو هغې کې داسې ټایم نشته چې مطلب زه یو فزیکلی ټیچر پسې لاړ شم. کوشش مې سټارټ کې ډېر کړی که ماته داسې ټیچر میلاو شي خو کلیګرافي زموږ KP سایډ کې چې دا داسې هغه ټریډیشنل آرټسټ نشته چې کم هغه په دغه باندې کار وکړي کم چې ما یې زده کول غوښتو دلته که آرټسټ وي هغه به کلیګرافي ورځي خو دا وال پینټینګ هغه لیکای نو هغه زما د انټرسټ یو ایریا ونه نو ما خپله به ټرای کړه او بل زه دا ویل غواړم چې مطلب اکثر ماته د انسټا DMs کې دا بار بار میسج راځي چې موږ څنګه یې زده کړو نو زه اوس خو ډیجیټل ورډ دی هر څه اویلیبل دي یوټیوب باندې ایگزیکټلی ډېر شي ویډیوز دي ډېر شي ښه ټیچر دي ایون د هغو کار د تاسو ګورئ هغه هم تاسو له انسپریشن درکوي آرټسټ چې جوړېږي دې کې مین شی د هغه سراونډینګ وي د هغه سراونډینګ کم کلر دي نو مطلب تاسو یو آرټسټ پہلا یو آرټسټ څوک چې د پیل تر راتلو غواړي شوق هم پکار دی شوق دی د هر څه امپورټنٹ خو شوق دی ځکه چې دا یې زده کول دا آسان کار نه دی په دې کې تاسو ډېر ډیفیکلټیز راځي او چې کله یې زده کوئ نو دا تاسو یو پوره انسان د نام جوړ کړي مطلب صرف دا نه ده چې تاسو به یو ښه آرټسټ پینټینګ جوړ کړي دا به تاسو صبر وښیي پیشنس به تاسو کې راشي ډسپلین به راشي سره ته هغه پاغې باندې ځان هم پوهه که نه صرف ډرا کول خو نه وي که نه ته پاغې حدیث باندې را باندې ځان ترجمې سره پوهه نو هغه په دې کې مې یو خو قرآن ورسېږي نو هر یو آیت ته هغه یو میسج درکړي او بیا ته په یو آیت باندې 2-3 ډیز اخلي نو هغې چې کوم سم میسج یا روحانیت او تاسو ذهن کې کینی نو پریکټیکل لایف کې چې بیا موږ راځو نو هغه او بل ما تاسو سره د ډیسپلین او پیشنس خبره وکړه نو یو پینټینګ جوړیږي انسان نو یو ټایم باندې به غلط شي نو هغه دپاره انساني آرټسټ فرسټریټډ شي چې مطلب ما دومره محنت وکړو خو نیکسټ ټایم چې دې ټرای کوي د هغې نه دته ښه ریزلټ ورکړي نو ریل لایف کې هم داسې راتلی شي چې مطلب پہلا ټرای باندې سکسسفل نشي سیکنډ ټرای وکړي نو هغې باندې انسان ته ښه ریزلټ میلاو شي نو آرټ یو انسان په ګرومینګ کې یو غټ کردار ده نو زه ایز ا ډاکټر که جوړېږم زه هم پای کې زما د آرټ هم یو ښه پوره لاس کوي ماشاءالله ډېر ښه او دا راته چې ستا د کلیګرافۍ او د دې خطاطۍ څومره وخت شو زما شوق د بچپن نو خو کله چې ما په پراپر وی باندې نو ما په میډیکل لایف فرست ایئر سیکنډ ایئر کې ماسټر یعنی دا څلور 15 کال څلور 15 کال کې ما اوکې او په دې کې د بیا ټیک ټاک بزنس هم وکړو ها ښه کاپي لایک صرف لاست ایئر چې زما د US ایگزام US ملي نو زه سوشل میډیا دې نه اپوم ځکه یې سره دا منیج کول آرټ خو زموږ سره یو وکړو خو بیا یو یې سوشل میډیا باندې هر ټایم آن او پوسټینګ وغیرہ اپډیټ ساتي کنه هغه مالک بیا بریک هغه سوشل میډیا نه لاست ایئر پورې ما بالکل څه نه کړی نو ما د US ملي ایگزام کم سټیفون چې ورته ویل کېږي لایسنسینګ ایگزام چې پاس شو نو بیا ما سوشل میډیا ته رالو ما انسټا باندې مې پوسټینګ وغیرہ سٹارټ کو نو داسې بس د فیلډ سره ټایم بای ټایم مطلب څنګه زموږ کله د سټډي سیوا ډیمانډ دی جو هغه طرف ته ډېر فوکس شو او چې کله فری شو نو بیا دا کوم او دې سره ښه سیوا ښه ارنینګ هم کېدی شي لایک زما پینټینګز دي په ډېر ښه پرایس ډېر ښه پرایسز باندې سولډ شوي انټرنیشنل کلاینټس یې ډېر زیاتې خوښوي او بار بار ښه اډر راځي خلک وایي مطلب دا د پیرنټس اکثر سوچي چې مطلب یو کس آرټ ته راځي نو هغه فیوچر نشي کېدی یو بل پلاټینا تیل بلوس په آرټ ساينس ولې نه په دې خبره کې زم د پیرنټس هغه خبر هم یو ویلیډیټ کول غواړي ځکه هغه ته هم دی چې زموږ بچي د خنه ښه جوړ شي او بهر نه داسې نه لګي چې مطلب یو آرټسټ په دې کې ښه فیوچر سکیور کړي خو زم چې دړنه مهنت کوي نو په دې فیلډ کې هم ښه عزت شته ښه دغه شته شهرت پکې هم شته ډېر آرټسټ دي دغه یو نارمل ډاکټر یې هغه بس ژوند تیر کړي خلک به بیا دومره دغه شي خو د انسان یو پینټینګ کې د ډېر د چا په کور کې لګېدلی یا چېرته ګیلري کې لګېدلی یو ډېر لانګ ټایم دپاره سواتي څنګه سوچ سات سواتیان څوک وي چې کم عقل دي ټولو نو هوښیار دي د مولې ګرانو کتونکو پس د هغې بیا راځو موږ سره اوسئ ویلکم جی ماشاءالله ټیلنټډ او زه به دا یم چې هغه وایي که نه تکړه سټوډنټان موږ سره ناست دي ځکه چې میډیکل سټوډنټ او بیا په سکالرشپ باندې دومره په اسانۍ چاته نه میلي دا په میرټ باندې میلاویږي بیا سکالرشپ هم د بهر ملکونو
چې الته چې دینو لکه استرالیا او یو اس دې لپاره خوب د چا خبره کو ډیر هم بینک بیلنس ویزیم ډیر په مشکل باندې لګي आप तो मुफ्त में जाके लगा के आगे एक साल लगा के आइए नो देयर इज प्लस पॉइंट शो फ्यूचर के बाहर द सतलो रातलो बिल्कुल प्लस पॉइंट तो बहुत हैं क्योंकि ये स्कॉलरशिप जो थी इस पे पूरा एक प्रोसेस था ना, 1 साल का प्रोसेस तकरीबन लगता है और मैं बचपन से लाइक और इसके लिए कितने लड़कियां लड़के अप्लाई करते हैं वो रह जाते हैं। एग्जैक्टली बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया था और जिस साल हमारी सिलेक्शन हुई थी उस साल सिर्फ 14 स्टूडेंट्स पाकिस्तान से सेलेक्ट हुए थे माशाल्लाह, उसमें से आप तो भी थी। बिल्कुल उसमें से एक मैं भी थी। और इस प्रोग्राम में वैसे तो बहुत सारे सेलेक्ट होते हैं बट वो कोविड वाला ईयर था उससे मतलब अच्छा, उसमें अच्छा, वो सारा मेरिट और वो उसमें उन्होंने स्टूडेंट्स कम सेलेक्ट किए थे। और इसका सारा रीजन ये है ना कि बचपन से लाइक व्हेन आई वाज इन स्कूल तो उस टाइम से मैं जो थी एक्स्ट्रा करिकुलर में बहुत ज्यादा पार्टिसिपेट करती थी। मतलब क्लास में कभी कोई अनाउंसमेंट के लाता तो उनको पता, मेरी क्लास फेलो उसको पता होता था कि महा का हाथ सबसे पहले खड़ा होगा कि लाइक ये जो है मुझे इसमें पार्टिसिपेट करना है, चाहे वो आर्ट कंपटीशन है, चाहे वो स्पीच कंपटीशन है, चाहे वो मॉर्निंग असेंबलीज वगैरह सब में आप हिस्सा लेती थी। मैं हर चीज में आगे हो जाती थी, मतलब मुझे खुशी होती थी, लाइक पर्सनली पसंद था ये चीज। अगर हम आपको ऑफर दे एंकरिंग की फिर मैं एक टाइम था कि मुझे इस चीज में इतना शौक था, मैं मॉर्निंग शोज वगैरह बहुत ज्यादा देखती हूँ। अगर हम अभी भी दे दे फर्ज करें K2 पे हम आपको ले लें, हमारा K2 चैनल भी है जरूर तो यस आई एम विलिंग, लाइक मुझे इन चीजों का बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है ना, लाइक हर हमें चीज एक और में। होस्ट मिल गई। अच्छा जी तो इसका एक बहुत बड़ा रीजन ये भी है कि लाइक बचपन में व्हेन आई वाज इन अदर स्कूल, पीएमएस में नहीं थी मैं उस वक्त, दूसरे स्कूल में बार बार करिए बचपन में जैसे लगे 55 साल खातून बैठी हुई है बचपन में। व्हेन आई वाज इन स्कूल, मैं कौन सी सदी की बात कर रही है? असल में ये सारी चीजें स्टार्ट ही लाइक यू आर जस्ट 22 और 21 20 इयर्स की 20 इयर्स की। अच्छा तो उस स्कूल का तो नाम मैं नहीं लूंगी लेकिन वहाँ पे एक स्किट हो रही थी और उसमें पार्टिसिपेशन थी, फेरी टेल रिलेटेड कोई स्किट थी एंड आई रियली वांटेड टू पार्टिसिपेट इन दैट। उस वक्त मैं बहुत छोटी थी, फिर से मैं वो बात कर लेकिन मैं बहुत छोटी थी उस वक्त। तो कुछ होते हैं रोल्स, टीचर्स के भी होते हैं इसमें, तो वहाँ पे एक टीचर थी तो मैंने पार्टिसिपेट करने के लिए कहा था कि मुझे भी ले लेना है इस स्किट में एंड शी सेड नहीं, मतलब इसमें हम वाइट कलर वाले लोगों को लेंगे एंड वो काइंड ऑफ एग्जैक्टली फेयरनेस वाला थी। तो वो उस टाइम पे मुझे बहुत हर्ट किया था, मतलब इस तरह होता है ना कि लाइक आप एक चीज को देख रहे हो और आपके सामने वो बात हो रही हो तो बहुत बुरा लगता है। तो मैं घर गई, मैंने मम्मा को बोला तो मुझे मम्मा कहती खैर है। देन वो तो एक अलग सीन था, उसकी वजह से मुझे मम्मा ने मम्मा को ये कहा कि मुझे गोरा कर दो? नहीं, मैंने मम्मा को आगे से ये कहा, मैंने कहा ये मतलब ये किस किस्म का वो है कि मतलब मैं अब किसी चीज में पार्टिसिपेट नहीं कर सकती और ये और वो। तो मुझे मम्मा ने कहा नहीं तुम कर सकती हो, तुम मतलब शी मोटिवेटेड मी अ लॉट फॉर दैट। और फिर उसके बाद वो दूसरी स्कूल में मैं बहुत ज्यादा, मुझे उन्होंने कभी भी इस चीज का वो नहीं किया और हर चीज में मुझे ले लेते थे, चाहे वो आर्ट कॉम्पिटिशन चाहे वो कुछ भी है। तो बचपन से लाइक मेरी मम्मा ने मुझे नाच पढ़ना वो उस पे सिखाया और मिली सॉन्ग भी हमारे शो में पढ़ा था, मिली सॉन्ग वगैरह और ये सब चीजें, तो मुझे शौक था। और उसकी वजह से मतलब फिर जब 9th क्लास में आई तो मैं प्रॉक्टर थी उस वक्त। मेरी ड्यूटी होती थी स्टेयर्स पे और बिल्कुल पीछे जो थी एक बड़ा सा बोर्ड लगा होता था और उसके ऊपर जीना तारिक हमारी एक स्कूल की सीनियर थी, वो यस प्रोग्राम पे गई थी मुझसे पहले, 2018 में गई थी आई गेस। और उनका वो बोर्ड लगा था तो मेरी ड्यूटी होती थी वहां पे कोई भी नहीं होता था, तो मैं ऐसे पीछे मुड़ के ना उस बोर्ड को देखती, कहती यार कितनी लकी है ये, यूएस गई है और यस प्रोग्राम पे गई है एंड दिस एंड दैट। और मुझे नहीं पता था कि 1 साल बाद मैं अप्लाई करूंगी और मेरी भी सिलेक्शन हो जाएगी। गुड। तो मैंने फिर बुराक कंपटीशन था हमारी स्कूल में ही आया था, मैंने उसके लिए अप्लाई किया, वो नेशनल लेवल का था एंड आई डिडंट गॉट सिलेक्टेड फॉर दैट। तो वो एक काइंड ऑफ मुझे उसने पीछे कर दिया, मैंने कहा नहीं यार अप्लाई करूंगी नहीं होगी सिलेक्शन। तो फिर यस प्रोग्राम जब आया तो मैंने कहा तो इंटरनेशनल अपॉर्चुनिटी है, पूरी स्कूल अप्लाई करी है इसके लिए। तो अच्छा उस वक्त भी मैं थोड़ी सी अंडर कॉन्फिडेंट हो गई थी, मैंने कहा नहीं यार सारी स्कूल अप्लाई करी है, मेरी कहाँ से सिलेक्शन होगी। बट देन मेरे भाई ने मुझे इस चीज में वो किया, कहता है कि अप्लाई करो, मैंने भी तो अप्लाई किया था। मैंने कहा तो तुम्हारी तो सिलेक्शन नहीं हुई थी। एग्जैक्टली मैंने उसको कहा तुम्हारी सिलेक्शन नहीं हुई थी। इवन तो मेरा भाई बहुत ज्यादा लाइक माइंडेड इंटेलिजेंट, मुझसे बहुत ज्यादा, मैं एक्स्ट्रा करिकुलर में थी और वो पढ़ाई में बहुत ज्यादा। तो मैंने कहा तुम्हारी नहीं हुई तो मेरी कहाँ से सिलेक्शन हो जाएगी। एंड देन ही वाज लाइक नहीं अप्लाई तो करो एटलीस्ट। तो अप्लाई किया एंड देन टेस्ट वगैरह हुए थे, इंटरव्यूज वगैरह हुए, हमें इस्लामाबाद बुलाया था इंटरव्यूज वगैरह के लिए, टेस्ट बिल्कुल वीजा इंटरव्यूज वो सब कुछ। तो वो क्लियर होता गया
और अल्हम्दुलिल्लाह गॉड। देखो दिन इससे ये मालूम होता है कि आपको कभी भी मतलब शात अतलल नहीं बिल्कुल। आपको हर एक चीज में हिस्सा लेना चाहिए। उसमें आप सेलेक्ट होते हो नहीं होते हो वो अलग बात होती है, Experience आ जाता है, एक्सपीरियंस बंदा exactly। उसमें से कुछ देखो। अब अगर उस टीचर ने आपको ये नहीं कहा कि नहीं आप ये नहीं कर सकते हो तो आपका माइंड दूसरी तरफ ना आ जाता। मैं आज भी उस टीचर की बड़ी शुक्रगुजार हूँ कि शुक्र है कि लाइक हमेशा आपको उन लोगों का भी थैंक्स अदा करना है जो कभी कभी आपको जो है तो वो ऐसे डिग्रेड कर जाते हैं या लुक डाउन कर जाते हैं, क्योंकि उसी से आप और सबक ले लेते हो ना। ऐसा ही है। अच्छा जी, अब ये बताओ कि ये जो इस मुख्तलिफ आप बर्थडेज वगैरह इस तरह की चीजें वीजे आप कार्ड्स वार्ड्स और ये चीजें बनाती हो, तो इसका क्या थीम होता है, किस तरह होते हैं, ऑर्डर्स पे आते हैं, और ये मतलब बिजनेस और कुछ भी आप कर सकती, तो इसको मखसूस करके क्यों लिया? अच्छा, बेसिकली मैंने आपको बताया जिस तरह साइंसेज में जब एडमिशन लिया तो वहाँ पे मैं बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस देख रही थी कि जिसमें लड़के लड़कियों को गिफ्ट देना चाहते थे बट देयर वाज नो मिडिल पर्सन जो कि उनकी हेल्प कर सके, बिकॉज लड़कों को मोस्टली लड़कियों की चीजों का ज्यादा पता नहीं होता, लड़कियों को लड़कों की चीजों का पता नहीं होता। से देख लिया है मुझे, देखो कि ये क्या कह रही है। तो वो ये था कि मेरी एक फ्रेंड थी, वो मेरे पास आई एंड शी सेड कि महा मुझे ना उसकी एक फ्रेंड था, उसको उसने गिफ्ट करना था। तो कह रही थी घर में तो बता नहीं सकती और क्या करूं, मुझे समझ नहीं आ रही, मैं बाहर भी नहीं जा सकती यूनिवर्सिटी से। तो मैंने कहा ऐसा करते हैं कि मैं अब वो चीजें अपने घर तो ले जाने, मैं अपने घर वालों को क्या कहूंगी कि मैं क्यों लेके जा रही। मैंने कहा ऐसा करते हैं कि इसको एक स्टार्टअप, मतलब वो एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई की। फिर मैं ऐसे ही बैठी हुई थी घर में, तो मैं स्क्रॉल कर रही थी एंड लाहौर की एक लड़की की मैंने प्रोफाइल चेक की। आई स्टिल अप्रिशिएट हर, और वो मेरी सबसे बड़ी मोटिवेशन उस वक्त बनी थी कि उनकी प्रोफाइल देख के ना मुझे आइडिया हुआ। मैंने कहा यार ये प्रॉब्लम इस तरह सोल्यूशन की तरफ मैं भी जा सकती हूँ, क्योंकि वो लाहौर में कर रही थी, वो पेशावर की नहीं थी। तो मैंने कहा पेशावर में मैं इसको स्टार्ट कर सकती हूँ, इवन दो देयर आर पीपल जो कि पेशावर में करें बट उनके बजट बहुत ज्यादा होते, लाइक उनका एक्सपेंस ये जो प्रोडक्ट्स में होते हैं वो बहुत ज्यादा। तो मेरा था कि ऐसी चीज हो जो बजट फ्रेंडली भी हो और सबके साथ लाइक इजीली उनको अवेलेबल भी हो जाए। तो उसमें मैंने बस स्टार्ट कर लिया। एंड दैट्स जस्ट फॉर अ स्टूडेंट? नहीं, इट्स फॉर एवरीवन, नाउ इट्स फॉर एवरीवन। उस वक्त फॉर जस्ट फॉर एवरीवन, एग्जैक्टली। मियां बीबी भी एक दूसरे को इस तरह की दे सकते हैं, जरूरत है। देखो फ्रेंड्स का हमारे एकदम से माइंड में आ जाता है कि ओह ये वो वाले फ्रेंड्स हैं, बट अच्छे दोस्त हर जगह पे होते हैं। और मेरे ख्याल से जो आपके कॉलेज, यूनिवर्सिटी, स्कूल जो दोस्त होती है या जो दोस्तियां होती है ना, वो सारी जिंदगी बंदे को रिमाइंड होती है, क्योंकि वो बहुत ही बेहतरीन दोस्ती होती है। हाँ, बाद में कुछ ना कुछ इधर उधर भटक जाते हैं, वो फिर शादी वाला सीन आ जाता है। अदरवाइज मेरे ख्याल से ये जो आपसे कह रहे थे कि मैंने देने, ये वो वाले थे लव बर्ड्स के लिए। हाँ, अच्छा जी, तब ये बताओ कि उसमें क्या क्या है? जस्ट गिफ्टिंग वगैरह वाली चीजें हैं कि नहीं, बर्थडे कार्ड्स है या इस तरह के और कोई ओकेजन्स वगैरह भी है? अच्छा, बेसिकली इसमें एक तो बर्थडे सबसे बड़ा इवेंट है, लड़कियां लड़कियों को देती हैं, और बुकेज वगैरह, मेकअप बुके कस्टमाइज करवाते हैं आजकल। इसका बहुत ट्रेंड आया हुआ है कि चीजें आप जी लेके कस्टमाइज, बिल्कुल मेकअप की चीजें वो मुझे बता देते हैं, पिक्चर्स भेज देते हैं, ये चीजें हमें अरेंज कर दो, और इसको बुके में आपने जिस तरह फ्लावर बुके होता है ना, उस तरह एक मेकअप बुके होता है, और उसको हम मेकअप मतलब बुके के अंदर सारी वो मेकअप प्रोडक्ट, पहले नोट्स का आता था कि बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है, नोट्स वाला जी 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 उसी तरह, लेकिन अब मेकअप प्रोडक्ट्स, और उसमें फिर हम स्टिक्स के साथ उसको सारा डिजाइन और वो करके। मेरी मम्मा बहुत हेल्प करती है इस चीज में मुझे, लाइक क्योंकि मेरी यूनिवर्सिटी में रहती भी मैं चमकनी से बहुत दूर हूँ, और फिर मेरी यूनिवर्सिटी है हयाताबाद में, तो रोज ट्रैवल करना, तो मैं 12 घंटे तकरीबन मेरे इसी में चले जाते हैं। ये तो कमरा जान की जगह पे रहती है ना हमारे स्टेशन मैनेजर साहब जो है। अच्छा, तो काफी आपको बहुत दूर। तो वो ये होता है कि जब ऑर्डर आ जाते हैं तो मैं चीजें लेके घर चली जाती हूँ, फिर मम्मा को कहती हूँ चलें आप मेरे साथ हेल्प कर दें। भाभी भी बैठी होती है, मम्मा भी बैठी होती है, हम लोग सारे मिलके, मतलब वो एक तरह से एम्प्लॉय बने हुए, हम सारे घर में एक दूसरे की हेल्प कर रहे होते हैं। तो ये होता है कि मैंने एक एक दिन में भी प्रिपेयर की हैं चीजें, और इसके अलावा केक्स वगैरह की अरेंजमेंट करना, कस्टमाइजेशन। केक किस तरह करती हो, बनाती हो कि ऑर्डर्स देती हो? नहीं, मैं खुद तो नहीं बनाती, बट मैं ऑर्डर देती हूँ। मैंने आगे जो मेरी यूनिवर्सिटी में ही कुछ लड़कियां जो बेक करती हैं ना, केक वगैरह, और कस्टमाइज भी करती हैं। कोई भी किसी दे दो तो बिल्कुल कर देती हैं। अच्छा। तो वो फिर कस्टमर की चॉइस के अकॉर्डिंग मैं उनको दे देती हूँ। तो इस तरह उनका भी काम चल रहा है, मेरा भी काम चल रहा है, और कस्टमर की भी हेल्प हो रही है। कमीशन लेती हो? वो केक्स पे नहीं लेती, अपने जो वो होते हैं उस पर प्रॉफिट वगैरह होता है, मार्जिन होता है। तो देखो, एक माइंड होना चाहिए, एक तरीका होना चाहिए, एक आइडिया होना चाहिए। जब आप ख्याल दाओ दस्ता का शुरुआत थे, स्टार्टअप थे, ददेना पस बिया रो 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 तो जदेनो माशाल्लाह दस्ता बदा जबदे में जदा बिया जाल बियो ब्रांड बजूरशी, बिल्कुल एक ब्रांड बन जाएगा इंशाल्लाह। कि नहीं बस ये इसी हद तक महदूद रखना है? नहीं, असल में मैंने चेंजेस लाई हूँ। ये पहले मैं पिक्चर्स लेती थी और उनकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती थी, क्योंकि ऑब्वियसली यू नो स्टार्ट में इंसान को इतना नहीं आइडिया होता।
फिर मैंने उसकी क्वालिटी पे काम करना शुरू किया। उसके बाद मैंने अब उस पर वॉइस ओवर करना शुरू कर दिया ताकि ऑडियंस लाइक स्टोरीज वगैरह के ये मुझे किस तरह ऑर्डर आया, क्या है क्या नहीं, क्योंकि ऑब्वियसली एक ज्यादा अट्रैक्शन होती है, बिल्कुल अट्रैक्शन होती है। और कस्टमर ये जो बाकी सोशल मीडिया पे लोग देख रहे हैं वो सुनते भी हैं, उनको मजा आता है। सबसे पहले मैं और फिर कोई और, मैं भी लोगों की वीडियोस देख देख के मतलब इंटरेस्ट लेती हूँ। फिर वो वीडियो में जब वो पैकेजिंग कर रहे हैं, वो सारा डिजाइन दिखा रहे हैं किस तरह से, आपको ऑर्डर किस तरह, मैंने आपके है इंस्टाग्राम पे पड़े हुए, आप इंस्टाग्राम पे पड़े हुए। अच्छा जी, तो अभी हम ब्रेक लेंगे और ब्रेक में पस बिया दी गुरु ची इंस्टाग्राम में रू बस कुछ पिक्चर्स वगैरह आपके होंगे वो दिखाएंगे जी, और बिया वापस राजू। पूछ रही थी वेलकम बखैर आगले स्तड़े में से मैं हमारे प्रोड्यूसर जीएम साहब उनके बारे में पूछ रही थी कि ये जो जैसे तुम्हारा ये खटा है दासे दागम कट शेवेगा वाह इज्जत के, मैं तो समझ रही थी छोटे से उसको जी हम अल्लाह ताला जिंदगी दे। अच्छा जी जमा डेर खा प्रोड्यूसर दीजिए दागी सर्जरी शवेद अल्लाह दे वाला शफावर की। अच्छा जी हम बात कर रहे थे चे गिफ्ट कुसो कवल गवाड़ी या कस्टमाइज किए क्योशबल से चे दे बिजनेस ते पागे वाने खबर रे जरूरी पिक्चर्स हम दिखाएंगे। हो सरे डॉक्टर शहबाज साहब ने तपोस कहू ची फ्यूचर डॉक्टर या हम तो पता चिस्ता फ्यूचर से दो इंशाल्लाह से बई बट कुमंगा देखवारा शू आर्ट साइड तस्तारा शू ता कैलीग्राफी साइड तरा शू दे फ्यूचर से दो सब प्लान्स दी देता नो स्टार्ट की मसंग तासुची मतलब द्वाना टाइम बाय टाइम मैनेज कोल ददासी फील्ड सरा काफी मुश्किल है दा कम लाइक जमा पचान स्टूडेंट्स या वक्ती या दागू पढ़ के हम दसी कि मतलब जमा की दा टैलेंट्स थे इंसान तो दसी पता न लगी कल दे एक्सप्लोर की कल दे सराउंडिंग में लाउशी दे तो पता हो लगी कि मतलब जमा की दा स्किल्स थे जुदा ख पॉलिश कॉलेज और यो ख आर्टिस्ट या कागबल से जो पाई की ख कार कॉलेज नो मा तो उदा सीधा अल्लाह तरफ न दा यो टैलेंट थे और संग गॉड गिफ्टेड बिल्कुल माशाल्लाह ची संग अल्लाह ची अल मुसव्विर टोल कायनात तखलीक कवली अल खालिक نو موږ هم داغه کائنات هغه کم خلا ده داغه ناغه یو عکس پیش کو پر رنگونو سره بیا دای سره خپل جذباتي هغه مطلب د قلم یا پلس کې وسره کا بالکل هغه سره کو یو انساني مطلب هغه وربل خپل کم ایموشنز یا نشي دا کول نو د ارټیست پر دغه چې هغه خپل قلم په ترو باندې خپل سمره ایموشنز سمره یا صحیح نو هغه اړې په حل کشي او خ پینټینګ جوړ کی نو ما د پر آرټ چې ده دا زما ټول لایف ته پاره ده که یو ښه ډاکټر یم بل ځای یا هر صحیح خو آرټ په زما از ا پیشن او لایک په دې سټوډنټ سټیج کې مطلب انسان ته لایک داسې غواړي چې مطلب فاینانشل ایډ وته هم میلاو شي نو هغه وجې نه یو فیم هم وته میلاو شي یو فیم هم میلاو شي هغه کې هم ما ته سٹارټ کی ضرورت لوم ما ته سوچم نو کړی چې مطلب زه به آرټ سیل کوم یا داسې ما ته پر خپل آرټ ډیر اړه نږدې ده نو ان شاء الله مخکې که الله څومره په سټیبل شو خپل لایف کې یو ښځې ته ورسو نو آرټ به داسې یو پیشن سره به جاري ساتو دا وسره بالکل چې کم ما ته سکون په ملاويږي نو دا زما سکون هغه ذریعہ د زوی نشم پرې خو ماشاءالله ماشاءالله دا غټه خبره ده ګوره وی الله تعالی وی چې ته ښه کارونه نیک کارونه کو نه زده سره ملګری نو دا هم یو نیک کار دی او زه باندې چې ډاکټر صاحب کله بیا راځي زما په خیال کلینیک کې به ځاله ښه خسته خسته کیلیګرافي پکچرز به لګولې وی کنه بل دلته هم زه باندې چې ډیمانډ شته زموږ عمل کې هم د آرټس قدر شته خو زه باندې چې کله مونږ زمونږ هم دا پاکستانیان چې کله بهر اوسېږي نو دې سره بیا قدر نور په ډبل ټریپل شي نو کو دا ته الته لاړې نو بس بیا خو بس تا سره بټ بیخي ټایم نه وي د سرګرو بالکل دا څه ده کنه چې ما ته زم ښه آرډرز ملويږي هغه ما د یو اس بیس خلک یا یو کې بیس او هم پاکستان زموږ داخله کې کوالټي شپ شي نو خپل کور یا هغه ډیکور کول غواړي نو اسلامي قائد ما اکثر ته پوښتنه کوم مطلب آرټ خو لینډسکیپ ډیر زیات نږدې شي اسلام سره ایگزیکټلی دا یو ریزن دی مای لینډسکیپ سی پورټریټ سی خلک دا خو خیتا سولي مطلب د کیلیګرافي طرف دومره انټرېسټینګ ډیر زیاتی کنه هغه ماته یو زمونږ وای بچی چې نو هغه د لپاره موږ د یو کنیکټډنس ته چې مطلب موږ خپل دین طرف ته خپل بچی دغه کو یو وال باندې دا په روم کې یو کې قران آیت ته نو دا هغه ته یو ډیلی یو میسج ورکړي نو بالکل هغه ته بیا دلته هم خلک خوخي خو بهر چې کله لاړ شي نو ته دی هغه مانګ ډیر سیوا شي او ګوره بیا دلته ډبل هم شي الته ډالر دی راغی شي په ډبل پیسې راځي چې دا خو میز د کړیو کنه چې په یو شل ډار مې خرڅول نو خبو چلاته نه خدمت لونه مخکې اساس دی ایزی دی لکه څنګه چې ته چې سټوډنټ نه تاسو کوي کنه یا ډی ایم کوي نو ایزی وی I don't think so easy بھائی نه دومره ایزی خو نشته هر فیلډ هر یو کار از کول آی کې مهنت لګي نو چې کله دا پیښ ني نو زم بیا هر څه ته آسان دي کاغه تاسو
एक से रिसोर्सेज हम नहीं वो چې کله تاسو پیشنی شوق د کوئی مول نه او چې بیا مهنت وسره کوئی نو الله لاري د ځان نه کولاوي لایک ما ته سٹارټ کیم داسې نه لګی چې زه به داسې یو ښه پینټینګ جوړ کړم ما به خپل کم آرټیست چې ما فیوریټ ما به دا کار ته قتل ما مطلب دا دیو څنګه جوړی او ما ته داسې پته نه لګی خو ټایم بای ټایم انسان مهنت کوي نو هر یو میډیم ته پته ولګي کار ښه نور خسته شي او آرټ چې داسې دا خو انتهایی لکه دې ډیپت څوک نشي کوزیدی که ډیر ښه آرټیست شي دا رنگونه دي الله په دې دنیا کې څومره رنگونه پیدا کړي دا هر یو کلر یو خپل میسج دی او دا بیا خپل پینټینګ تر اوسه نو زم پینټینګز جوړول دا بالکل نه ختميږي او ډے بای ډے په دې کې به امپروومنت راځي نور به حقيقي نو دا د علم یو دریاب دی یو کوی دی یو سمندر دی چې هغه ته څومره ورځي د جوړتوب پته نه لګي کنه دا ماغه حساب دی دا ماغه حساب دی اچھا جی ماہی کے پلانس کیا ہے چونکہ ٹائم بس راغونڈے نو ہم جاتے جاتے بس سستا فیوچر پلانس تے پوچھنے کو بیسیکلی میں کمیونٹی سروسز میں نے آپ کو بتایا جس طرح کہ یس سے آنے کے بعد 2021 سے میں اس چیز کو کر رہی ہوں مطلب ڈیلی بیسس پہ جب میری آف ہوتی ہے یعنی سیٹرڈے ہو یا کوئی اس طرح کا ہو ویکینڈس پہ تو میں آرفنیجز اور یہ ڈفرینٹ جو رنا فاؤنڈیشن جس طرح ہے یا ڈفرینٹ آرفنیجز وغیرہ ان کو وزٹ کرتی ہوں اور ان کے ساتھ لائک اس میں دل کی تسلی ہوتی ہے سکون ملتا ہے بہت سیٹسفیکشن ملتی ہے اور پروجیکٹس وغیرہ یہ یس کے المنائی کمیونٹی بیسڈ پروجیکٹس ہوتے ہیں تو ان کو ہم کرتے ہیں تو اس میں مجھے بہت زیادہ انٹرسٹ ہے اور اس سے پہلے مجھے ٹیچنگ کا بہت زیادہ شوق ہے لائک پرسنلی مجھے ایز اے ٹیچر اپنا آپ بہت زیادہ پسند ہے اور میرا بہت زیادہ اس چیز میں پیشن ہے کہ لائک میں پروفیسر یا اس ٹائپ کی جاب کروں گی اس کے ساتھ ساتھ یہ بزنس کیونکہ میں بزنس کو اپنا مین ٹارگیٹ نہیں بنایا ہوا میں نے اپنی جاب بھی بالکل وہ میرا ایک سائیڈ پیشن ہے اب سائیڈ بزنس کے لیے بعد کچھ عرصے بعد کچھ سالوں بعد میرا سائیڈ بزنس ہے ایگزیکٹلی اس کو بھی رکھنا ہے لیکن جو میرا مین پیشن ہے وہ ٹیچنگ کی طرف ہے اچھا یہ دیکھو اب ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بتاتی جو یہ کیا ہے اچھا یہ بیسیکلی یہ سب سے پہلی بار جب مجھے بیبی باسکٹ کا آرڈر آیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ ایک چھوٹی بچی ہے اس کے لیے بس انہوں نے مجھے اتنی کوئی خاص ڈیٹیلز نہیں دی تھی انہوں نے کہا تھا ایک بچی کے لیے آپ نے باسکٹ بنانی ہے تو اس میں نے یہ کیچرز یہ آج کل بہت ٹرینڈ پہ چل رہے ہیں اس کی اتنی ڈیمانڈ تھی کہ میں مطلب پیکٹس لا کے اور مطلب سنگل بھی چیزیں لوگ مجھ سے لیتے ہیں اور میری یونیورسٹی میں بہت لڑکیوں کی یہ ڈیمانڈ تھی پھر یہ چاکلیٹ بکے کا آرڈر آیا تھا چاکلیٹ بکے جی اس میں ڈفرینٹ ان کا آرڈر تھا آئی گیس مطلب ان کی اپنی چوائس پہ آپ نے چاکلیٹ بالکل ان کی اپنی مرضی پھر یہ عید والے باسکٹس تھی جس میں چوڑیاں وغیرہ اچھا کتنے پہ آپ کسٹمائز کرتی ہو اچھا میرا اسٹارٹنگ رینج جو ہے 500 سے ہے میں بہت زیادہ بجٹ فرینڈلی پہ چل رہی ہوں اچھا عید پیک باسکٹ کیا ہوتی ہے یہ والی باسکٹ جو ایک تھی یہ میرے خیال سے اس ٹائم پہ مجھے جب آرڈر آیا تھا تو میں نے یہ 2000 کی دی تھی اچھا یہ بیبی سوٹ ہے اور اس کی بھی ڈفرینٹ پرائسز وغیرہ اور یہ کیا ہے یہ گلاس کے اندر میں نے سیٹ اپ کیا تھا سارا ڈفرینٹ میک اپ پروڈکٹس وغیرہ ایڈ کر کے گفٹنگ کے لیے کیچر بھی ساتھ بالکل کیچر بھی یہ کیچر کی بہت زیادہ ڈیمانڈ تھی یہ پیارے لگتے ہیں بہت پیارے لگتے ہیں وہ لڑکیاں پرس کے ساتھ لگا دیتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہم اس کو لے کے جائیں اچھا یہ اتنے آپ مطلب کم بجٹ رکھتی ہو آپ یہ باسکٹس وغیرہ کی تو یہ چیزیں اگر دیکھا جائے آج کل تو بہت ہی ایکسپینسو چل رہی ہے بالکل ایکسپینسو ہے میں لائک 12 کے حساب سے 24 کے حساب سے لاتی ہوں مجھے تھوڑا اس پہ سستا مل جاتا ہے اور دوسرا میرا جو مین ٹارگیٹ تھا نا وہ کمانا نہیں تھا وہ میرا مین ٹارگیٹ یہ تھا کہ لائک بینیفٹ دیا جائے ایگزیکٹلی بینیفٹ دیا جائے اسٹوڈنٹس کو اور ان لوگوں کو جو نہیں نکل سکتے اب میری ایک کسٹمر ہے وہ مجھے اکثر کہتی ہے کہ ماہا میں گھر سے باہر نہیں جا سکتی مجھے بالکل الاؤڈ نہیں ہے تو مجھے مسکارا چاہیے یا مجھے کنسیلر چاہیے یا مجھے کچھ بھی چاہیے وہ تم لا کے دو گی تو وہ اس طرح کی بھی کسٹمر ہے. گھر سے باہر جاتی نہیں اس نے میک اپ کا کرنا کیا ہوتا ہے بس پتہ نہیں وہ یونیورسٹی تو آتی ہے وہ تو ڈرائیور کے ساتھ ہی آتی ہے ڈرائیور کے ساتھ جاتی ہے تو وہ تھوڑا تو بس وہ کہتی ہے آپ ایزیلی کر لو یہ تو اور مجھے مزہ آتا ہے میں کہتی ہوں اچھا ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے نیکسٹ ٹائم میں بھی آپ سے عید باسکٹ بنوا لیا کروں گی اور نمبر پھر میں کھلے دل والے سے لے لوں گی ٹھیک ہے اور یہ ڈلیوری والا جو سین ہوتا ہے وہ بھی میں خود کر لیتی ہوں اس لیے میں خود جاتی ہوں میں سب کچھ خود کر رہی ہوں فی الحال اس کے لیے اور ڈلیوری چارجز بھی میں اتنی پیاری ڈلیوری وومن آئے گی ساتھ ایک دفعہ اس طرح کا ہوا تھا کہ ایک آرڈر آیا تھا مجھے ایک لڑکی نے دیا تھا ایک لڑکے کے لیے تو کیا بائک رائڈ کرتی ہو نہیں میں بی آر ٹی سروس میں بی آر ٹی کے اسٹیشن پہ پہنچتی ہوں وہاں کھڑی ہو جاتی ہوں میں کہتی ہوں آپ لوگ اندر آئیں وہ جدھر وہ کارڈ نہیں سوائپ کرتے میں اس کے اندر کھڑی ہوتی ہوں میں کہتی ہوں آپ باہر سے تو میں ڈلیوری چارجز نہیں لیتی کسی سے بھی میرے راستے یہ کیا وہ دروازے پہ تو نہیں آتی ہو نہیں دروازے ڈلیوری کرتی ہے کارڈ بھی اپنا وہ پنچ کر کے
के आएगा। नहीं नहीं, मैं खड़ी होती हूँ, वो अंदर ना आए, बस वो बाहर से, मैं अंदर से हम दे देती हूँ। ये आपका बॉक्स है। जबरदस्त। नोज़मा बीआरटी तो दर नजर जब मैं ऑर्डर लेनी हूँ मैं बीआरटी के अच्छा, अंदर कुछ ऐसी भी जगह होती है जहाँ पे मैं इन ड्राइव का सर्विस वो करती हूँ, फिर उसमें मैं कहती हूँ कि आप लोग डिलीवरी चार्जेस खुद ही दें। वही ना मैं कर दूंगी दर बीआरटी के रात डायरेक्ट रात आगे पोड़ो बांध खींचे मुक गुज़े कमी बहुत तकलीफ दे। एनीवेज थैंक यू सो मच। ये बताओ दुआनो ने तपोस्ते एक्सपीरियंस पहले शहबाज तू वर्ड से सिंग एक्सपीरियंस आई थिंक दस तासु सेकंड टाइम ने मुसर Zama it is I think the third time they अच्छा, fell third abar I mean machal से सरा और second time सब सरा दा नो एवीटी खैबर हमेशा माद पारा डेर नजदी और बल जो दियो दा खो मच मतलब यंग टैलेंट ते दियो सपोर्ट करी और दागो प्रो आर्ट ही का वो नोर फील्ड के सकार करी नो हमेशा दियो पर स्क्रीन बंदी नो एवीटी पदे मन डेर तदाद काबिल और जो दा डेर अप्रिशिएट को थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम डेर खो थैंक यू सो मच शहबाज एंड विश यू गुड लक अल्लाह दिस्ता इरादों के तक कामयाब की और बस द फ्यूचर की यूएस के वे नो जमाओ में इरादा दो बस ब्या बजल दरजम को दानी टमाटे जने जी जानू कैसा लगा आपको? बहुत अच्छा लगा, थैंक यू सो मच। आपके साथ तो पहले भी मुलाकात हुई थी वहाँ मिली सॉन्ग पे, जब मिली सॉन्ग पढ़ा था तब। वो राशा पे खबर तक का हम 14 का स्पेशल कर रहे थे। जी बिल्कुल, बहुत बहुत खुशी हुई है कि आप लोगों ने इधर इनवाइट किया। मैं असल में पाक यूएस अलमनाई नेटवर्क की भी मेंबर हूँ और उनके साथ एग्जेक्टिव कम्युनिटी में भी रह चुकी, तो वहाँ ज़कीर रहमान साहब से मुलाकात हुई थी, तो उन्होंने भी इस रिलेटेड बताया था थोड़ा सा। तो ये है कि ये कबाब में हड्डी आजकल बहुत फिर रहे हैं। बस सुबह भी एक बंदे ने मुझे कहा विजिट ज़कीर रहमान से शोज गोरम ज़कीर रहमान से ही इज सच एनएनसीसी को एनसीसी दैट आगे डिजिग्नेशन देखा ना तो फिर वो आप लोगों के शो में शवाल जाहिद आए थे, तो उन्होंने कहा कि वो आपका बता रहे थे, उन्होंने कहा कि मैंने उनको बोला है और वो आपको पहले से पहचानते भी थे, तो मैंने कहा ठीक, तो वो उनके साथ मैंने कोई तो पहचानता था मुझे। आपको पहचानते, सब पहचानते हैं। थैंक यू सो मच। इंटरफेथ हार्मनी पे उनके साथ काम किया था, अच्छा, तो अच्छा, अच्छा। इस रिलेटेड तो चलिए, बहुत अच्छा लगा। थैंक यू सो मच आपका, आप लोगों को बेस्ट विशेस है और इंशाल्लाह फिर बुलाएंगे जके जदा अचीवमेंट सी चिताव से अखला नो दगे सरे ब्या तासु रागवाड़ू इंशाल्लाह नो बेस्ट विशेस ताद पार हूं मस्ताद पार में ग्रांड कतुन को सासुनम डेरे ज्यादा मनाना जुन दो खैर इंशाल्लाह सबाद जियारत रस सबाब इंशाल्लाह ब्या हाजिर एगम टिल देन दुआगानो के मियाद साथे अल्लाह पामान।